نه دې غریب د څلوېښتو کالو سوچ کو هغه دې لاړ پکې نه په دې کې اولنی نقصان دی چې د الله او د الله د رسول مخالفت پکې دویم نقصان پکې دا دی تغییر خلق الله د الله په پیدایش کې تبدیلی راوسته شیطان چې کله الله ورټو او د جنت نه یا د اسمان نه کوز کو د هغه په هغه ټیم کې الله ته یو څو خبرې وکړي چې یا الله زه به ستا د بندګانو سره دا چل کوم یوه پکې ورته دا ویلې وه ولآمرنهم فليغيرن خلق الله اے الله یقینا زه به ستا بندګانو له دا امر ورکوم او دا وسوسې او دا طریقه به ورته ښیم چې ستا په پیدایش کې تبدیلي راولي نو ځینې کسانو د شیطان خبره منلې ده او د الله په پیدایش کې تبدیلي راوستې ده ګیرې وړې کړي دي ګیرې خریلې دي او برېت یې اوږده کړي ښه درېیم نقصان پکې دا دی چې د رسول صلی الله علیه وسلم د سنتو او د هغه د شکل خلاف ورزي پکې دا هغه تفصیل ما مخکې ذکر کو څلورم نقصان پکې دی چې د یهودو نصاراو مخالفت پکې مشابهت پکې دی او رسول صلی الله علیه وسلم من تشبه بقوم فهو منهم چا چې چا سره مشابهت وکړي قیامت په ورځ به د سره باسي کم کسان چې ګیرې خري یا ګیرې وړې کوي او برېت اوږده کړي نو د قیامت په ورځ به د یهودو نصارا د مجوسو او د مشرکینو سره باسي د انډیا د ډمانو سره او د پښتنو ډمانو سره او په کوم ځای کې چې ډمتوب او پلیتي ده دا خلکو سره برباسي ځکه چې د هغوی شکلونه نیسي ښه پنځم نقصان پکې دا دی چې دې کې تشبه دی د ښځو سره او رسول صلی الله علیه وسلم وایي د الله لعنت دی په هغه سړو باندې چې ځان د چا په شان کړي ځان د ښځو په شان کړي او د الله لعنت دی په هغه ښځو باندې چې هغه ځان د سړو په شان کړي بلکې د تېر شوي علماو ډېر سخت الفاظ په خپلو کتابونو کې ویلي که موږ هغه الفاظ ووایو د خلک راپسې به ته څه صبر راته ووایي دې کتابونه موږ سره پراته دي هغو دا وایي کله چې د علما دا بحث کوي زاړه پخواني چې کوم علما دي په هغه وخت کې د دین جذبه ډېره وه او دیندار خلک ډېر وایي ګیره خریل حرام دي او ما په خپلو سترګو په کتابونو کې دا الفاظ لیدلي ولا يفعله الا المخنثين من الرجال او دا کار نه کوي مګر په سړو کې چې کوم اجراګان دي که دا لفظ زه اوس ویم د بابا چې خلک ټول لپاس دي اجراتا کوي به ادبي وکړو خلک لږ نرمي کوي بداوت کوي خلک لږ خوږې خبرې کوي نو موږ چې دین خو حق دین دی کوم چې د هغوی په وخت کې هغوی ته د ګیره خریل دومره غټه ګناه ښکارېده او موږ ته ګپ شپ ښکاري شپږم نقصان پکې دا دی چې اضرار طبیه په دې کې شته طبي اضرار پکې دي طبي نقصانات د ټول نه غټ نقصان د ټول نه غټ نقصان طبي په مخ باندې کینسر راځي یعنې بلیډ والو د لاسه دا بلیډ چې په مخه و او کله کله زه سپین ږیري وینم دا سرمنې بلکل صحیح دا ځوړنده شوي کله چې دی نهي په کرسۍ باندې چې هغه له سرمندې چې نیولې ولګېږي پکې خو بریدي نه په دغه سرمن کې ولم کار کوي خو ګیره نه پرېږده ګیره پرېږده نو دغه سرمن به نیم پټه شي ښکلی به ښکاره شي د دې ګیرې دا هم فایده ده په مخ کې چې څه عیب یا پې پټ شي دا پکې نقصان بل طبي نقصان پکې دا دی ځینې ډاکټرانو دا خبره کړې ده چې د زړه د اټیک چې په سړي باندې راځي د غالبا په هغه سړو باندې راځي چې ګیرې نه وي د دې د زړه د اټیک سره هم دغه دی درېیم نقصان پکې دا دی چې د دې سره د شهوت کمي د هغې وجه دا ده چې کله چې دی دا ویښته په بلیډ باندې وهي نو د هغې دله تعلق د رګونو سره او د دې سره د رګونه کمزوري کېږي او چمړې کمزوري کېږي او څومره چې د رګونه او چمړه کمزوري کېږي نو د جنسي شهوت ختمېږي دا پکې ځینې ډاکټرانو ذکر کړي ځینو علماو چې په علمي سر چې درد کم راځي غالبا د هغه سړي راځي چې ګیرې نه وي د ګیرې د خریلو د لاسه په علمي سر باندې درد راځي